بسم الله الرحمن الرحیم په سیمه کې د امنیتي کړکیچونو ترڅنګ د افغانستان وضعیت د سیمې د هیوادونو سیاست د افغانستان په وړاندې باندې تاریخي باد ولې د سیمې او همسایه هیوادونه په افغانستان کې د امنیتي ستونزو ریښې لټوي د پاکستان د موقت حکومت اوسنی مشر ویلی دی چې د افغانستان سره به خبرې ټي ټي پي اشاره ټي ټي پي ته کړې ده چې هغه وخت به دا مسایل حل سي کله چې په افغانستان کې یو مشروع حکومت رامنځته سي تر ټولو پاکستان ولې په افغانستان کې امنیتي کړکیچونو ته اشاره کوي سلامونه وخت بخیر ده نن شپه بحث مې د موضوع ته ځانګړی کړی ده او په نننۍ بحث را سره قدرمن میلمانه هم شتون لري د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی ډګروال کامران امان صاحب زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ښاغلی مولانا عبدالجبار سنګزای صاحب هم زموږ سره په سټوډیو کې شتون لري او همدارنګه د سیاسي او نظامي چارو کارپوه ښاغلی احمد خان اندړ صاحب هم زموږ سره د سکایپ لکر کې ملتیا کوي درې واړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه راغلاست وایم درنو میلمنو ستړی مسې ډېر ښه راغلاست بحث ته اجازه راکړئ بحث له اندړ صاحب سره پیل کړم اندړ صاحب سلامونه ستړی مسې ډېر ښه راغلاست بحث ته لومړی که چیرې تراسو پایل له دې څخه وکړو چې د سیمې د هیوادونو سیاستونه د افغانستان په وړاندې باندې څه ډول دي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکې هیلې ښاغلی امید صاحب تاسو ته او زما قدرمن ورور او ملګري ډګروال صاحب کامران امان ته همداسې ښاغلي مولوي صاحب ستانکزي ته او ټولو هیوادوالو ته وړاندې کوم ګوري موږ باید اول خپل ځان ته هم ګوتې ونیسو توجه وکړو دا موږ یو چې په پیړیو پیړیو کې هم ښه سیاستونه نه دي کړي کوشش هم کړی چې په خپل هیواد کې دا سیاست وکړو چې خپل خلک ناراضه کړو او د اجنبیانو د پردیو د استخباراتو لاسوهنې زموږ په هیواد کې شروع شي که چیرې همدا اوس هم د افغانستان اسلامي امارت دا سی حکومت چې په کې ټول مرورونه راټول شي او ټول د تپلینداره کې ځان ویني زه باور لرم چې دغه تورونه تومتونه بې ځایه نیوکې د ګاونډیو دا به د پای ټکې ومومي او افغانستان به خپل هغه تاریخي هویت چې تلې درلودلی ده په سیمه او نړۍ کې دا به بېرته راخپل کړي خو موږ هم ښه سیاستونه نه کوو جګړې وکړو ځانونه شهیدان کړو په میلیونونه شهیدان ورکړو ماجر په مينونو ورکړ بیا د سیاست په میز چې کینو بیا هم کوشش کیږي چې نوي یرغلونو ته لار هواره شي اجنبیان یا ګاونډیان خو د تاریخ په اوږدو کې کوم تاریخونه چې موږ لوستي دي هغوی د افغانستان جغرافیې ته د افغانستان معدنونو ته د افغانستان دغه ښې اقلیم یا فضا ته چې خدای ورکړې ده دې ته غله دي تاسو ګورئ چې وروسته له څلورنی ملسې جګړو باید ټولو ګاونډیو یې رادانګلي وای زموږ د خلکو سره مرستې کړې وای برعکس دوی اوس هم کوشش کوي چې په افغانستان کې د اور لمبې تازه وساتي او مختلفې بهانې نیسي پاکستان خو هغه په خپل لاس جوړې شوې ډلې ټپلې که اسلامي دي که غیر اسلامي دي د دوی استخباراتو جوړې کړې دي او هغه په موږ باندې د افغانستان په اسلامي امارت باندې اوربانه کوي دوی چې دا 15 کاله مجاهدینو طالبانو ټول ته ځای ورکړی دی دوی نظامیانو سره تل جګړېدل په ننګرهار کې وجنګېدل بیا په دغه جمهوریت کې دوی نظامیان ګیر کېدل تلویزیونونه کېښودل ایا زموږ کوم افغان له دوی سره ګیر شوی ده خو چیرې ده موږ باید خپل غږ په سیمه او نړۍ کې ولرو زموږ استازی ملګرو ملتونو کې نشته زموږ دوستان ډېر کم دي 2 کاله وروسته چې حکومت هم سرپرسته دا ټول هغه څه دي چې دا لارې موږ جوړو دغه هیوادونه چې زموږ جغرافیه نیولې ایران زموږ سیستان او مشهد نیولې ده روسیې تزار ترکمنستان ته 5 ولایت زموږ ورکړ او انګریزانو خو او سره د برتانوي هند زموږ نیم افغانستان تر اټکه پورې نیولی او اوس هلته پاکستان پکې جوړ ده دا څه دي چې موږ ښه سیاستونه نه دي کړي دوی موږ ته ټول وخت غله دي او اوس هم کوشش کوي پاکستان د پاکستان پوځ په ډیرو سرحدي یا په د ډیورنډ په کرغړنه پوله کې وړاندې راغلي دي زموږ هیواد باندې بمبار ته کړی ده راکټونه ونی چیرته ده موږ داسې یو قوي حکومت چې ټول یووالی ولرو هر افغان یا هر ګروپ یا هر قشر ځان ته فکر لري د ملي یووالي د وطن د ملي منافعو لپاره تر اوسه پورې نه داسې یو ګوند جوړ شو نه داسې یو ښه قوي حکومت
چې په غیر کې ټول افغانان یو موټی او یو غږ اوسېږي. نو دغه ګاونډیان دغه اجنبیان به خامخا کوشش کوي دکه افغانستان هم قوي شي. د ډېرو لکه د احمدشاه بابا په وخت کې تر هنده پورې موږ امپراتوري چلولې ده، لاسوهنې کړي دي. نو موږ باید ځان قوي کړو، پرې نه ده چې دا اجنبیان او د دوی استخبارات زموږ د هېواد په کورنیو چارو کې مداخلې وکړي. دا افغانان دي چې غلامي ورته کوي، کوم پنجابۍ درته نه راځي، نه کوم د فارس والا راځي، نه کوم روسۍ راغلې ده. که راغلي دي په تعرض کې جواب یې لیدلی، خو د ارجنټینې لپاره خپل افغانان کرا کوي. دغه وروستۍ تروریستي حملې چې زموږ د هزاره وروڼو په سیمو کې کېږي، فکر کوي کوم پنجابۍ کې وژل شوی، کوم ایرانۍ، افغان کرا کېږي. باید افغانانو په منځ کې کار وکړي چې نور غلامي ونه کړي او خپل وطن او خپلو خلکو ته ژمن شي. ډېره زیاته مننه کمانډر صاحب، زه بېرته بس کې تاسو ته راګرځېږم. امان صاحب سلام، ستړي مسې، تاسو هم ډېر ښه راغلاست بس ته. د سیمې هېوادونو سیاستونو ته که چېرته وګورو، د افغانستان په تړاو باندې نظامي سیاست یا نظامي باته وګورو، د امنیتي پېښو په تړاو باندې افغانستان متهم کېږي، ویل کېږي چې دلته امنیتي ډلې ټپلې شتون لري چې د سیمې او همسایه هېوادونو ته د امنیت خرابتیا لامل سوی ده. حقیقت څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی الله بخښونکي په نامه باندې خپل سلامونه نیکېلی مومن صاحب تاسو ته، زما ګران نږدې دوست اندر صاحب ته، زما محترم مشر ورور ستا نږدې صاحب ته، او د تلویزیون اورېدونکو لیدونکو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. که موږ وګورو په دغه 50 کلنه جګړه کې او تجاوزونه د شوروي اتحاد او مخکې ته به نه ځو او راغلو بیا کورنۍ جګړو ته، او کورنۍ جګړو نه بیا راسو شل کلن د اشغال د امریکا لخوا او لاسپوڅو حکومت ته وګورو، دغه ټول مسائل دا دي چې د موږ جیوپولیتیک موقعیت په نړۍ کې په خصوصا مرکزي آسیا کې خاص ځای لري، او دلته زموږ ګاونډیان هر یو غواړي چې په خپل سهم سره اکثریته ونډه د په افغانستان د څلور لارې کې دوی ځان ته واخلي، چې هغه هم چین دی کې ژمن ده دې موضوعاتو ته، ازبکستان ده، تاجکستان ده، همداسې ایران ده، او د موږ ډېر لوی سرحد څه لرو هغه ګاونډی زموږ شرقي پاکستان ده. دوی کوشش کوي چې دلته داسې یو حکومت مابین ته راشي چې د دوی پکې هغه خواخوږي زیات اوسي په کابینه کې، په حکومت کې، په صدر د حکومت د افغانستان چار څوک اوسي، چې دوی خپل امتیازات او ملي ګټو ته کار وکړي. نو بدبختانه همدغه دلایل دي چې دلته موږ ته په مختلفو وختونو کې د مختلفو ملکونو دلته راستول سوي نقصې یا راستول سوي سازمانونه ایجاد سو، بالاخره دلته اوس په دغه حالت کې چې موږ دغه داخلي جګړو ته لمنه وول سوله، او په نامه د تجاوز شوروي سره راغی چې ګرمو اوبو ته ځان رسوه، او ملت مقابل کې وجنګېد، او بالاخره هغوی ته مات ورکړه، او نتیجه دا وه چې شوروي وپاشېده. همداسې مجاهدین څه راغله بدبختانه، چې دوی باید متحد شوي وای او اسلامي حکومت جوړ کړی اوسی، هم هغه د بیرونیو لاسونه پکې او اکثریت رهبران د لاسپوچې د استخباراتو د منطقې و، چې هغه نه تنظیمه د ایران کې جوړ شوي وه، تنظیمه په پاکستان کې جوړ شوي وه، او دلته ډېر صادق خلک پکې و، او ډېر پکې مهم کسانو چې هغه خرڅ شوي کسانو چې موږ وطن تباه او برباد کړ. اوس الحمدلله کله دا دوه کاله کېږي چې امارات اسلامي پس د ماته د امریکا د ناټو ځواکونو په افغانستان کې حکومت سره راغلی ده. موږ تاسو ته بهتره معلوم ده چې افغانستان کې سر تاسر د افغانستان صلح تامین ده، او هیڅ نوه کم نظامي قدرت په افغانستان کې نشته د حکومت په مقابل کې مقابله یا سر جګ کې. کوشش کوي اجنبیان، کوشش کوي د سیمې استخبارات د افغانستان حکومت بې ثباته وښیي، ارج مرج انارشیزم پکې راولي، یا داخلي جګړو ته لمنې وهي، او یا هم مذهبي مسایل ته لمنه وهي. چې دغه هم په نامه د ګرو د داعش، زه باور لرم چې داعش په افغانستان کې اصلا وجود نه لري. ولې د استخبارات تروریستي ګروپونه په دوه درې کسان راستول کېږي او خپل ځان نما کوي او له منځه ځي، بیا وایي مسؤلیت داعش په غاړه واخیسته. دا اصلا زه بیخي باور نه لرم. زه مشخص نه سم کولی چې څوک ووایم، خو تر کوم ځای چې د موږ د افغانستان د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد صاحب څه وویل، چې موږ سره اکثریته د داعش د ډلو په اقرار کړي دي، هغه د پاکستان وګړي دي.
خو من نشو کولای چې د پاکستان په حکومت ادعا وکړي دي نو خبر دا ده چې عمر صاحب چې دغه حکومتونه چې اوس راغلي پاکستان کې خو ډیر غټ پرابلمونه دي درې ستونزې اساسي دي څنګه اقتصاد یعنی محور د اقتصاد د پاکستان بیخي نړیدلی له منځه تللی چې ډیر نږدې کسان خو حقیقي د پاکستان ته اروپایي هم قرض نه ورکوي او که ورکړي دي په هغه فیصدي پیسې اخلي چې هغه حتی دوی بیچارهګان د ملت لخوا نه یو بل د برق څه راځي د یو میاشت شل زرو دیر زرو کلدارو پورې دوی باندې باج راځي په ملت باندې او ملت هم هغه د حکومت نه خپل ناراضي ده او حکومت هم تاسو وکته چې یو صدر خپل وخت ده یو د ګړۍ په خاطر باندې چې هغه پاکستان حکومت د ابتدا نه په فساد کې ښکېل ده تر نن زمانه پورې یعنی پاکستان په فساد په لس کې په دنیا کې د تاریخ کې د اول لمبر ده تر اوسه پورې اول لمبر ده افغانستان په نامنه کې هم ریښې شتون لري هم دغه سل په سل کې په خاطر دې چې دوی اوس وغواړي چې څنګه نړیوال او سترګې راواړي د پاکستان ته توجه نړیوال ونه کړي راواړي د افغانستان ته او د خپل پلاوی په موږ باندې اچي چې ګویا موږ نه امني په پاکستان کې راوسته ده دا صورت دې چې په خپل د پاکستان ملت ناراضي د حکومت نه ده نوم د اسلام ده اما کړنې د اسلام نه دي نوم د مسلمان ملک ده اما قانون انګریزي ده یعنی نوم د دموکراسي جمهوریت ده اما قدرت د نظامیانو لاس کې ده تاسو وکړل چې دغه تر دغه وسه پورې دغه څه صدرونه د پاکستان تغیر سوي ادام سوي وزل سوي د خپل زیولک په شمول چې انفجار ورکړو سو په تاریخ مابین کې تر دغه وسه پورې دوی یو ځوندی نه ده پاتې یا محکمه یا تبعید سوي یا وزل سوي دي یا زندانو ته غورځول سوي دي دوی حکومت هیڅ وخت سبیل نه وه او دا اوس هم د اوسني حکومت د پاکستان اتلس نونس ډله په قدرت کې دي بس مردار په مابین کې اچول کله یو ځان کش کله بل ځان کش کله ډیره زیاته مننه کوم اسانه تاسو سره سلامونه ستړي مې تاسو هم ډیر ښه غلاس بس ته د سیمې د هیوادونو سیاستونو کې چیرته موږ د گاوند افغانستان ته هم وګورو یو په یو کرخه یي شکل باندې دغه سیاستونه د افغانستان د حکومتونو په تړاو باندې څنګه ارزوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته اندر صاحب دوی ته مان صاحب دوی ته محترم اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته علیکم السلام محترمه د تا د سوال په جواب کې به زه دومره وویلی سم چې نن ایران وایي چې اسرائیل وایي چې ایران له فلسطین حماس سره کومک کړی ده خو که چیرې عملا یې کړی نو موږ ایران هم په نښه کولی شو او که سوریه ورسره کومک کړی سوریه هم په نښه کولی شو او که حوثیانو کړی هم هغه هم په نښه کړه زه داسې وایم چې کله روسانو په افغانستان تجاوز وکړو افغانستان ته یو نیم لک روسان راغله د پاکستان دپاره خطر نه و او پاکستان کې ټول مجاهدین اوسېدل په روسانو کې هم دا غیرت او دا همت نه و چې ټانګونه ورکش کا د هغه اټک ته ورسی چې دغه د افغانستان خاوره ده او موږ یې رانیسو اوس به موږ له دې ډېرو لانجو نه خلاصو او امریکایان چې راغله هم واقعا چې مجاهدینو په پاکستان په افغانستان کې ښه کار وکاو او هغوی د کور ودانی چې موږ ته پناه راکړله او مجاهدین له پاکستانه په افغانستان کې په مقابل د اشغالګرو کې وجنګېده خو زه حیران دې ته یم چې دا اشغالګرو ولې په مقابل د پاکستان کې هیڅ غږ پورته نه کړ خو پاکستان څه ده پاکستان نیم قانون څه ده اسلامي ده او نیم څه ده انګریزي ده او دا انګریزي قانون څه ده خو برتانیا ورکړی ده او د دوی استاذي چې کوي برتانیا کوي او برتانیا چې دوی ته هر څه ورته وایي هغه په افغانستان کې عملي کوي زه داسې یقین لرم چې پاکستان چې کومې کړنې کوي دا به د دوی په صلاحیت کې نه وي چې موږ سره یې کوي دا به حتماً د دوی په شا کې انګریزان وو انګریزان به دوی ته وایي چې داسې وکوي کله یو تنظیم په څنګ کې ونیسئ کله بل تنظیم کله بل تنظیم اوس خو یو ښه اسلامي نظام هم راغلی قراري هم راغلی یو امیر لرو په افغانستان کې او ښه با تقوا امیر لرو ښه علما لرو ټول وزیران علما دي او ټول په پاکستان کې په مختلفو مدارسو کې دیني درسونه یې دي او ټول له فساد نه لرې خلک دي په فساد کې اخته خلک نه دي پاکستان بیا ولې دا حکومت په رسمیت نه پیژني سره له دې نه چې پاکستان ته امارت اسلامي نږدې ده او د پاکستان په سلو کې اتیا فیصده پنځه اتیا فیصده خلک ټول مسلمانان دي او ملت یې څه ده له افغانستان سره ښه خواخوږي لري علما یې څه دي
د افغانستان علما سره ښه خواخوږي لري، نو ولې پاکستان د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني؟ خاتمن به انګریزان ورته وای او د انګریزانو به دا خوښه وي چې تاسې د پاکستان د افغانستان په مقابل کې دغسې سیاست اختیار کړئ چې افغانستان په قرار مه پرېږدئ، که په قرار څه نو بیا به تاسې باندې راشي، اټک به هم درڅخه غواړي، اسلام آباد ته به هم راځي، او تاسې هغه انګریزي قانون به هم لرې کوي او اسلامي قانون به راولي. زه داسې وایم چې د مونږ د اسلامي امارت سیاست او پالیسي باید له بیروني هیوادو سره قوي سي، لکه کوم سیاست یې چې په قطر کې ولوبه او مستقیما له امریکایانو سره کېناسته، مخ په مخ ورسره کېناسته او د هغوی سره یې خبرې وکولې، زه یقین درته ویلی سم چې دا به هغه ملکونه چې هغه د افغانستان په یوه اړخ او بل اړخ کې موقعیت لري ډېر به په دې باندې خفه و چې دا څنګه مستقیمې خبرې وسوې، ولې د مونږ په واسطه دا خبرې نه کېدې. نو زه وایم که چیرې امارت اسلامي اوس بیروني سیاست قوي که او د مونږ د همسایګانو هم داسې یو نظر ده چې باید د افغانستان سیاست مستقل نه وي، باید سیاست یې له مونږ سره شریک وي او بیا په شریکه یې له بیرون سره مونږ وارزو. نو زه که چیرې د همیش هر حکومت چې په افغانستان کې راځي، که چیرته د دوی سیاست خارجي مستقل مهم و هوادو سره یې لکه امریکا، انګلستان، روسیا، چین، همداسې فرانسه، همداسې نور هوادونه، مونږ بیا له دغه خطر د دې ګاونډیو هوادونو بچ کېدلی سو. دا یوه موضوع. دویمه موضوع به زه داسې درته ویلی سم چې که چیرې نواز شریف راسي په افغانستان کې صدراعظم کې، پاکستان افغانستان په قراره نه پرېږدي. که چیرې زرداری راولي او که چیرته عمران خان راولي، دغه د دوی یو سیاست او دا سیاست یې زه ناکام ګڼم، دا د دوی پالیسي زه ناکامه ګڼمه، دا دې نه کوي. پرېږده چې افغانستان په پښو ودرېږي، که افغانستان آباد وي پاکستان ورسره آباد ده، که پاکستان آباد وي افغانستان ورسره آباد ده. دغه درې هیوادونه چې یو ازبکستان ده، یو افغانستان ده او یو پاکستان ده، که چیرې دا د ریل ګاډي پټلۍ په دې هیوادو کې تېره سي، یقینا زه درته ویلی سم چې پاکستان له ډېر احتیاج نه بچ کېږي. او دغه د مونږ اوس ځینې مهاجر ورونه چې راروان دي، دا د افغانستان دپاره ډېر ښه زیری ده، خو د پاکستان د هیواد نه مونږ دا خواهش کوو د ورورۍ په شکل باندې چې د عزت په شکل باندې دا مهاجر راوباسي، نور د افغانان نه ورته خفه کېږي، انشاءالله افغانستان په پښو دري. سلامت اوسېږي کور آباد. عزتمندو لیدونکو لنډه دمه درنو لیدونکو بیا هم خیر راغلاست. اندړ صاحب، کوم داسې تاثیرات اوس په سیمه کې لیدل کېږي په افغانستان کې هغه ته چې اوس ادعا کېږي چې دلته مختلفې ډلې شتون لري او د اسلامي امارات غړي ورسره پیاوړې اړیکې لري او د نړیوالو لخوا هم دغه اتهامات پر افغانستان باندې اچول کېږي، هغه تاثیرات فکر کوئ څه دي په سیمه کې؟ مننه کوم ښاغلی امیل صاحب. په افغانستان کې پنځلس کاله کله چې جګړه وه، افغانان د توریزم کار دي، د توریستي ډلو ریښې دې د افغانستان د پولو نه د باندې ولټول سي، که نړیوال ړانده نه وي او د دوی ټکنالوژي ضعیفه وي موږ به یې ورښیو. دا نږدې پاکستان چې د توریزم په مور یادیږي، شرقي اروپا، غربي اروپا، د نړۍ ټولو هیوادونو ته خصوصا ګاونډیانو ته، افغانستان ته ټول عمر دوی ډلې ټپلې جوړوي، توریستان رالیږي، د دوی هلته دا مدرسې چې مشوي کېږي، د ماشومان غلا کېږي، ورکېږي، دا یې فابریکې دي، دلته دې ورسي افغانان نه تورستان و نه تورستان دي. په افغانستان کې اوسنی حکومت چې امنیت یې راوستی ده، د ډېرو د سترګو اغزی ګرځېدلی ده. دوی همدغه ګاونډیان دي چې نارې وي. تاسو وګورئ، مخکې مولوي صاحب هم وویلې چې دا د انګریزانو خنده نه، دا پاکستان په خپله هر ورځ نارې نه وي، له غرضه چې اسلامي امارت پوه شوی دی چې په پښو درېږي او د زبرځواکونو سره په خپله مخامخ خبرې کوي، او دوی په عشه کې پاتې شو. د دوی هغه خوبونه چې افغانستان به د دوی پنځه مصوبه یا به بهرنی سیاست دوی په لاس کې وي، د موږ معدنونو قراردادونه به د دوی په لاس کې، هغه له خاورې سره خاورې شو. اوس نو نغارې شروع کړي دي، نړۍ ته وایي چې دلته تورستان دي، او خپله استخباراتي همدې کوي. د پښتنو په سیمو کې بیا وایي چې دا د افغانستان لوري تمویل کېږي. دغه توریستي ډلې ولې په کراچۍ او د لاهور و د پنجاب په ځینو ځایو کې چې د بهر له غاړې ښځې نور لوس سره پراته دي او بازي کوي، هلته ولې دا انفجارات ته کوي چې خوار غریب در په دره په ظلم باندې پښتانه په
جماعتونو کې وژني آیا دا اسلامي ډلې دي دا د پاکستان ایسای د فوج ده چې دغه کارونه کوي او د افغانستان نوم بدوي په افغانستان کې پخوا طالبان ته هم ترورستان ویلي اوس یې ولیدل چې طالبان څومره ښه حکومتداري کوي منم چې ستونزې شته مګر دلته سرتاسري لوی سوی خاوره امنیت ده د دې امنیت نه باید هم افغانان هم د سیمې هیوادونه ګاونډیان او نړیوال ټولنه استفاده وکړي وړاندې راشي د ډیالوګ او د خبرو له لارې دغه ستونزې حل کړي که نه یې دا ځل به لکه څنګه چې اوس همسایګان هم پوه شوي دي په افغانستان کې د 15 میلیارډو امریکایي ډالرو وسله پاتې ده زموږ سره به دغه ګاونډیان چې ټول عمر یې زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنې کړي دي او اوس نغاري وایي چې دلته ترورستان دي پاکستان ایران او مرکزي آسیایي هیوادونه حتی د چین ځینې برخې به له موږ سره سوځي دا جګړه به داسې عادي جګړه نه وي چې دوی په زور په لوی لاس غواړي افغانستان نام نه کړي او دغه تهمتونه کوي ولې اندر صاحب همدغه ادعا وي تر ډېره پورې همسایه هیوادونه او د سیمې هیوادونه ترسره کوي وایي چې په افغانستان کې توریستي ډلې شتون لري هغه ارزونه چې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش د افغانستان د وضعیت څخه د ملګرو ملتونو ته د امنیت شورا ته وړاندې کړې وه په هغې کې هم د توریستي ډلو او د مخدره توکو د قاچاق موضوع هم یاده سوې وه ویل سوي وو چې د اعتماد فضا د رامنځته شي داسې ښکارېده چې دریځ د توریستي ډلو په وړاندې باندې د نړیو لخوا بدل سوی ده اما د سیمې هیوادونه په ارامه نه کوي هغه که تاجکستان ده مثلا که ایران ده د افغانستان ګاونډ هیوادونه دوی د توریستي ډلو ادعا کوي چې په افغانستان کې توریستي ډلې شتون لري ښاغلی امید صاحب ملګري ملتونه د زبرځواکونو تاثیر لاندې دي او ملګرو ملتونو په د 15 لسیزو کې چې افغانستان کې اور بل پاسیف رول ادا کړی ده ملګرو ملتونه حتی زموږ ولسمشر چې دوی ته ورغلی پناه وروړی ډاکټر نجیب الله امونه ساتل ملګری ملتونو په دې 40 کاله کې مخکې لکه چې روسانو یرغل کړی څومره خلک وژل کېدل دوی ولې هلې ځل نه کولې دا 40 کاله چې دلته 250 هیوادونه غلي وو اور بل وو 1 میلیون انسانان بې ګناه وژل شول ښوونځي جوماتونه روغتونونه هر ورځ بمبارېدل او فساد اوج ته رسېدل دلته مخدره مواد خارجان هم پکې شریک وو ولې دوی غږ نه جګاوو اوس چې هر څه جوړ دي دوی په خپل سر د افغانستان لپاره استازی ښاغلی نصیر بایک ټاکلی آیا دوی خپل قوانین د پولند نه کړی که دوی د افغانستان اسلامي امارت استازی وټاکي د افغانستان د اوسني وضعیت انځور به ښه وړاندې شي او دغسې ضد و نقیص د دروغو ګزارشونه او راپورونه به نه خپرېږي او د زبرځواکونو په لاس کې نه ده د جان اداره لکه چین روسیه امریکا او هند هم اوس ځان ته څلورم زبرځواک وایي دا وړاندې هیوادونه لکه پاکستان تاجکستان حتی تر ایران پورې دا د دوی لاسپوڅي غلامان دي کوم دستور چې دا زبرځواکونه کوي دوی هغه عملي کوي زموږ د هیواد او د خلکو په سر یې کلونه کلونه کېږي چې پاکستان ایران او ځینې نورو هیوادونو پروژې اخیستې دي خپل کمیشنونه اخیستې دي تاسو وګورئ امریکا له ایران سره ډېر جوړه نه ده ولیکن کله چې په افغانستان یرغل کوو ترکمنستان کې د دوی له ایران نه ولسمشر ته وکتل ځینې تعهدات یې ورسره وکړه بیا په فارس بهر کې په اوقیانوس کې دوی ته د امریکا لپاره نظامي اډې ورکړې یا هوایي اډې لپاره ځای ورکړې کښتیو ته یې همداسې پاکستان همدا اوس امریکا زموږ خاوره د هوایي فضا د کنټرول لاندې راوستې ده ګزمي کوي دا چا ځای ورکړې ده دا پاکستان ځای ورکړې ده آیا دا غږ ولې ملګري ملتونه نه جګوي ملګري ملتونه ولې د خوار ولس پیسې له امریکا نه نه شي خلاصولی ولې جوړجاړی نه کوي یوازې اتان ځي او راځي وخت سوځولی کوي نوی نوی پروژو ته نوی نوی دسیسو ته جوړوي افغانان باید راویښ شي اوس به زه باور لرم لکه موږ غوندې پخواني خلقیانو پرچمن پوه شوي ما او کامران صاحب په روسیه کې 10 کاله یو ځای وو چې روسانو څومره په بد نظر موږ ته کتل او مجاهدین او اشرارو د طالبان هم پوه شوي چې څنګه یې اوس راویستل څومره ظلم کوي د هر حکومت سره د مجاهدین حکومت ته هم ظالمان وو د پاکستانیان او ایرانیان همداسې د طالبان حکومت سره همدا اوس یې څه ظلم شروع کړی څومره بوتلونه کوي موږ باید امریکا دا 40 کاله جمهوریت کې ټکنوکراتانو او هغه نورو لاسپوڅو مجاهدینو چې امریکایان یې راوستل او ویلې مو چې کټه کټه بم پټو اخر کې وتښتېدل ټول پسې په زوړندو په تیارو پسې دوی یې پرېښودل شرم نه ده پکار داسې افغانان ته چې نور یې یووالی نه راولي د ټولو مخامخ کې نه سره کېږي موږ دوستان نه لرو دوستي
یواله د اتحادم ده خپل وطنم ده خپل ولسم ده چې بغي کې راوځي ډیر زیاته مننه کوم امان صاحب تاسو فکر کوي آیا اوس مال هم افغانستان د نیابتي جګړو پور کې سوځي نه انشاء الله نه زه بیخي ډاډ ورکوم مطمئن یم چې د افغانستان فعلي ځواکونه د افغانستان تمام سرحدات په لاس کې دي او د دوی کنټرول لاندې دي او هله ځلې د دفاع وزارت د کورنیو چارو وزارت د استخباراتو ریاست همدا هله ځل دي چې ناامني په افغانستان کې حتی په ګوښه د مملکت کې او کلي کې هم چې دوی هله ځلې کړي دي او ملت ورسره همکار ده خلکو سره همکاره دي انشاءالله دا مسایل به نه وي خو طبیعي خبر ده دښمنان د افغانستان خلک خپلو ملي ګټو په خاطر ګرځېدل په افغانستان کې څه نامنی د دوی ګټې دي نو په هغه اساس باندې ګورې اوس د منګه پاکستان هیواد ته منګه بعضې دوستان ورور خطاب کوي مسلمان خطاب کوي هغه ته زه نه ورور ویلی سم نه اوس دغې میډیال طریقه ما څو څو ځلې وړاندیز کړی امارت اسلامي ته چې څنګه سیاست د امریکا سره کوئ په همدغه شکل باندې ګاونډیانو سره وکړئ کم سیاست چې چین سره کوي په همدغه شکل د نورو ګاونډیانو سره وکړي کم شکل چې روسیې سره سیاست کوي د خپل ملي ګټو د معیار په سطح باندې خبرې کوي همدغسې ګاونډیانو سره کوي موږ باید ګاونډیانو ته کوم خاص امتیاز ورنه کړو موږ خاص امتیازونه زیات ورکړل د افغانستان خلکو ځانونه د خپل د ګاونډیانو په خاطر تباه او برباد کړه نو شل کاله څوارلس کاله د شوروي په ضد جګړه وسوه دفاع د پاکستان نه وسوه خپله د منګ اکثر د رهبران جادي ویلان کوس جهاد د افغانستان دفاع د پاکستان د خپل زیاولق په خپل خبرو کې دا خبره کړې ده ما خپل دا ویډیو لیدلې ده نو هغه وختونه لاړل افغانستان خلک ډیر پاک نفس او پاک مسلمانان خلک دي چې ډیر ژمن دي دین ته نسبت د هر چی نه او واقعا چې په اسلام کې سرحد وجود نه لري د افغانستان خلک پاک معیار عیار سوي وو او وجود لري نو په دې خاطر فکر چې مسلمان دغه باندې ډیر زر باور او اعتماد کوي نو زه وایم په پنجاب په اداره باندې به د پنجاب په خندا باندې به د پنجاب په ښه سلام علیک باندې زمونږ افغانستان حکومتونه او زمونږ د افغانستان رهبري او زمونږ د افغانستان ملت نور بازی و نخوري دا وګورئ چې نن اسرائیل دغه ظلم په غزه کې نه ده کړی لکه پاکستان څه په دغه ځمې کې موږ په افغانانو باندې وکړه او دې ته اوس موږ مسلمان خطاب کو ورور خطاب کو هرګز نه هیڅ وخت نه او دا زه ښه ګڼم چې ما همېش چیغې ویلې چې زر ته زره د مهاجرین د افغانستان باید د ایران هم په زور راوویستل شي د افغانستان حکومت دا کار وکړي ولې یو ترتیب تنظیم دی په کټګوري د ورته جوړې کې کال د تعین کې دوه کال د ورته تعین کې په جوپه جوپه دی چې دلته ورته امادګي ولرو همدغسې پاکستان هم ولې پاکستان د هغه اور پې بل سو کله چې د افغانستان حکومت جیک سو شپږ اشاره اووه میلیارده قرارداد د درې کلونو تر دېرش کلو پورې چې هغه قطر سره وسو ایران سره وسو په هغه سره وسو د انګلستان سره وسو د ترکیې سره وسو په پاکستان اور بل سو کله چې د واخان بندر راخوشي کېږي د چین سره سرحد جوړیږي سرک افتتاح کېږي چې کار پې امارات اسلامي د خپل د افغانستان د حکومت د بودجې نه شروع کړې په دېرش څلوېښت کیلومتر سرک یې جوړ کړ د سرحد د چین ته رسوي دا باندې بل اور بل سو چې هغه واخان د دوی له لاسه ووته په زمن دې کې د چابهار بندر ګورې امارات اسلامي داسې ښکلی سیاست وکړ چې یعنی که دې ته به څوک متوجه کړي هلته یې مهاجر راوویستل شروع کړه اول د امارات اسلامي معاون د اقتصادي وزرا وو چې ملا برادر صاحب لاړه ایران ته او د ټوله کابینه ځان سره وړه اقتصادي هغې وکړه قراردادونه سره وکړل یعنی دا عادي خبر نه ده د پټلۍ د ریل جوړ قرارداد وکړه د خپله د ایران نه تر خپله کندهاره پورې دا عادي پروژه نه ده یعنی زه وایم چې پاکستان باندې اور لګېدلی او پاکستان دغه بې کیفیته مالو ته نه اروپا ضرورت لري نه امریکا ضرورت لري نه چین ورته ضرورت لري نه ایران ورته ضرورت لري انشاءالله ډېر زر وخت به د افغانستان خلکو ورته ضرورت ونه لري او موږ که د چابهار بندر څخه د قرارداد موس او ایرانیانو وویل چې په دواړو سترګو دا لاره شپه ورځ څلوېښت ساعته تاسو په لاس کې ده مالیات یې کم کړه په افغانانو تجارانو باندې سهولتونه ایران ورته زیات کړل دته وایي ګاونډیتوب دته وایي انسانیت دته وایي سیاست یمن ګټه د تا ګټه د تا ګټه زما ګټه کله چې د انسانانو ګټه مشترکه سي دوستي نور هم زیاتیږي اما پاکستان په دغه ټول د تاریخ کې په نوسو د ګټه چا سره ده دا په دې معنا چې د پاکستان حکومت خود مختاره نه ده استقلالیت نه لري هغه یو نظامي اډه ده یا نظامي ګرنیزون ده
چې هلته فوج د امریکا هغه پروت ده د پاکستان چې دا یو ملیشیي قطه د انګلستان ده د امریکا ده او مصارف سالانه څلور میلیارده همدا امریکا ورکول تر وسه مصارف ورکوي ورته نو په دې معنی دا عسکر د بل چا دي دا اردو د بل چا ده دا فوج د بل چا ده دا جغرافیه د بل چا ده دا د افغانستان ګاونډیان نه دي دا د افغانستان په څنګ یو نظامي اډه ده ابر قدرتونو پرته ده هغوی چې وایي همه قڅه کار په افغانستان کې او د افغانستان جغرافیه په خطر ایجادي غواړي چین ته غواړي روسیې ته او غواړي ایران ته خطر ایجاد کړي دې باندې ټول نړیوال هم پوهېږي دې باندې ټول هر افغان په دې پوهېږي چې دلیل څه شی دی 50 کاله جګړه په افغانستان کې او پات سوراسو ملت د پاکستان ته تاسو ورسې ملت د پاکستان شریف ترین انسانان دلته خو ما ځوان کړی زه تلی یم تر کراچۍ پورې تلی یم ته دسې تر اسلام آباد ته تلی یم دسې تر سوات و دیرو کالامو پورې تلی یم یو شریف انسانان دي همدغه پښتانه دي همدغه افغانان دا کلتور همدا فرهنګ ده یعنی خوښ دیږي ما اوس هم هلته دوستان دي اما دغه حکومتونه د پاکستان دا پردي حکومتونه دي اسلام هم په خطر کې اچولی ګاونډیان هم په خطر کې اچولی نن فکر وکړئ دا که د پاکستان د ملت صلاحیت وای ده به هندوستان سره جوړ نه و راغلي دوی به ایران سره جوړ نه و راغلي دوی کمی او ګاونډي سره جوړ دي دا په دې معنا چې دا حکومت لاسپوچې حکومت ده همدغه ککړ ده که څه بلا ده نومي کې دی په انګلستان کې غټ شو د افغاني په پاسپورټ لاړه تاثیر یې وکړه او د ښه د غلامۍ حلقې زنجیرونه یې په غاړه کې وراچول رایې وزلته صدر یې کړه ماکت صدر انتخابات هم شاته وغورځېد اتلس دونه ډلې په خپله پنجاب کې دي تندراوې پنجاب کې د کشمیر په ضد تربیه کړي همدې ایسای د پاکستان ولې نن هغه نه هغه مخکې د اندر صاحب د خبرې تایید باندې همدغه پښتنو سیمو ته راځي بمبار کوي وزل کوي ټکول کوي انفجارات کوي خپل بی پیلوټ تیارې د پېښور کې ماجد د پولیسو تا خپله وویشت په سوال کې د خپل بی پیلوټ تیارو باندې بمبار وکړه واده په نامه د تاریخ د طالبانو ولې داسې کوي بیا داوا کې چې شپږ زره تر هغه د داعشیان په افغانستان کې دي ټول نړیوال د چیغې والې پرون بیا یې اعلان کوي چې شپږ زره د تاریخ د طالبان په افغانستان کې ځوان کوي زه نه پوهېږم دا ولې شپږ نیم زره نه کېږي ولې دا څلور نیم زره نه کېږي ولې دا لس زره نه کېږي ولې پنځه نیم زره نه کېږي همدغه صفر شپږ ده همدغه شپږ دي دغه دوه کاله کېږي چې امارت اسلامي راغلی همدا پاکستان د شپږ زره نوم ده چې خارجي استخبارات هم راپورونه ورکوي او انګلستان ته هم ورکوي امریکا ته هم شورا امنیت هم په سټیجونو د ملل متحد کې په سطحه باندې هم وایي دعوا د تورزم کوي یو خپل صدر وخت حکومت د خلکو په رایه جوړ شوی صدر نن په زندان کې پروت ده رهبري په زندان کې پراته دي انرشیزم د پاکستان کې ولګه تر کوم سرحده رسېدلې ده ولې دوی اصلا ژمن نه دي پاکستان خاورې ته امید صاحب امیدواره یم چې زموږ حکومت څه کوم سیاست نن لري د نړیواله په سطحه باندې موږ د پاکستان ته نور د مسلمان په سترګه باید ونګورې د افغانستان خلک هغوی ته فقط په یو سترګه باندې کتلی شو چې ګاونډی ده ګاونډي سره د خپل د ملي ګټو په اساس باندې برخورد کوو سلام واچو لس سلام ورته اچو سلام نه چې بیخي شاته وګرځوئ لارې بې قطه کوي د دوی یو دانه جنس باید منځنۍ اسیا ته لاړ نیسي دوی موږ تجاران سکل در بدره کړه څلور زره کنټینر څلور میاشتې کې څه باندې په شپه باندې په دوه نیم سوه ډالره په هر کنټینر راځي په میلیاردونو ډالر د افغانان تجارانو ته ضرر دوی ورسو دا انسانیت ده دا اسلامیت ده دا ګاونډیتوب ده نالت په دې پاکستان چې په دې برخوردونه د افغانستان خلکو سره دوی کوي د یو نیم میلیون مهاجر په دې سیمې کې موږ دا راسته یو په کوم اساس ولې ته پرون پورې د دښتې په موږ باندې آباد کړلې پرون پورې موږ د اخلاق زده کړل موږ د انسانیت زده کړل موږ د افغانیت زده کړل موږ د غیرت همت زده کړل سیاست زده کړل او اوس راغلی بیرته سړی ما په شار شار په خنجر وایي بیا غریب بیچارهګان پیسې هم ترې اخلي ګړۍ هم ترې خلاصوي طلا د ښځو هم ترې خلاصوي و به غیرت افغانان د ناموس په خاطر 50 کاله کې جګړه کوي اما تا نن بې عزتي موږ خلکو ته واړو ډېره زیاته مننه کوم سلامت اوسه کې مولانا صاحب با وجود دې چې حکومتونه همیشه له ملتونو څخه جوړي کوم ملتونه د حکومتونه جوړوي مخکې مو یادونه وکړه چې ملتونه غواړي له افغانستان سره ښه روابط ولري اما اوس څه فکر کوي حکومتونه په سیمه کې فکر کوي د افغانستان د اوسنی حکومت یا د اوسنی ثبات درنګیدو لپاره به هڅه وکړي هغه ډلې ټپلې چې په بهرنیو هیوادونو کې د افغانستان د وضعیت په باب باندې خپله پخواني افغانان دي او جوړوي زه به جناب امید صاحب داسې درته وایم چې ملتونه او حکومتونو په مابین کې فرق هغه دا وجه یې چې حکومتونه چې اوس دي په هر هیواد کې اغه د انګریزانو د انګلیسانو او د امریکایانو د استعمار لاندې د دې طرف اسیامیانه د روسانو د استعمار لاندې دي بعضې ودونه د چین د استعمار لاندې دي
نن ورځ ټول ملتونه غواړي چې فلسطین ته لاړ شي د اسرائیلو په مقابل کې وجنګیږي، خو متاسفانه حکومتونه یې نه پرېږدي چې هلته لاړ شي. حکومتونه لارې پرې بندې کړي دي. که حکومتونه اجازه ورکړه ملت پورته کېږي، که د هر هېواد یې په مقابل د فلسطینیانو نه یې نن حمایت کاوه او د فلسطین دغه مظلومه خاوره یې له د صهیونیستانو له لاسه خلاصوله. متاسفانه چې د فلسطین په خواشا کې کوم ملتونه پراته دي، خو ټول مسلمانان دي او ټول د یهودو د نصارا او د صهیونیستانو مقابلې ته تیار دي. حکومتونه یې چې اجنټان دي، لکه سیسی چې نن په مصر کې ناسته، هغه امریکایانو او اسرائیلو راوستلی ده، هغه ملت نه پرېږدي. د مصر ملت نه پرېږدي چې په مقابل د صهیونیستانو کې توره راپورته کاندي او فلسطینیان له دې ظلمه خلاص کړي. زه داسې وایم چې په پاکستان کې ملت یې څه ده، ملت یې له افغانانو سره د افغانستان مهاجر هم دا یقین لري، موږ هم دا یقین لرو، موږ هلته ګرځېدلي یو. ملت یې څه ده، ملت یې ښه خلک ده. زیاتره خلک په دې علما یې موږ لیدل چې د مساجدو په سټیج باندې په هغوی باندې سختې نیوکې کولې، هم په بېنظیر بوټو باندې، هم په نواز شریف باندې، او هم په حکومتونو باندې، خو متاسفانه دوی به بندیانول. ملتونه د پاکستان ملت څه ده، ملت یې له افغانستان سره خواخوږی ده، خو حکومت یې څه ده، همیش له افغانستان سره دوه اړخه سیاست لوبوي. هر حکومت چې په افغانستان کې راشي، زه داسې ما مخکې تا ته اشاره وکړه، لکه نواز شریف هم دلته سید رازم سی په افغانستان کې دوی نه مني، ځکه چې دوی یو سیاست لري او دا سیاست د دوی ناکام ده. د افغانانو دوی ته بغیر له خیر نه شر بالکل نه ده رسېدلی. نن د میلیاردونو ډالرو قالینې افغانان هلته ګنډي جوړوي، د پاکستان په نامه باندې صادرېږي. نن د میلیاردونو روپیو معدن، سنگ مرمر او نور داسې لکه شوکانه دازی پاکستان ته، د پاکستان د کراچۍ نه د پاکستان د ټاپه پیول کېږي، د پاکستان په نامه صادرېږي. د موږ میوې همدارنګه د پاکستان په نامه باندې صادرېږي. د موږ 2500 افغانانو چې په غجه کې اکاونټونه جوړ کړي، دغه بانکونه د افغانانو په اکاونټو باندې ولاړ دي. که افغانان خپلې روپۍ راوباسي، زه یقین لرم چې والله دوی به موږ دالو ته احتیاج وي، لکه مخکې به یې څه خوړل. ډېر له سختو مشکلاتو سره به دوی مخ سي. د موږ افغانانو ته دا لازم ده چې د موږ افغانان له هغه ځای نه راسي، خپل وطن جوړ کاندي او په خپل وطن کې صنعت وکاندي او ټکنالوژي په مخ باندې بوزي او علمیت قوي کاندي. په دې ځای کې موږ خپله داسې د ټکنالوژۍ هغه پوهنتونونه جوړ کړو چې وکولای سو چې څه رقم ته هندوستان نور ملکونه مریخ ته خیزي، او موږ افغانان ځانونه قهرمان ګڼو چې موږ هم دا قهرماني وګټو، چې موږ هم مریخ ته وخیزو، موږ هم سپوږمۍ ته وخیزو، موږ هم داسې توغندی جوړ کړو چې سبا خپل دښمن پیولو. خو موږ نه پرېږدي د افغانستان کې اوس مال ستونزه څه ده چې همدغه قهرمان ته مهلې ته موږ نه رسېږو. زه ټوله پړه په نورو خلکو هم ناچوم، خپله پړه په خپلو سیاستمدارانو هم اچوم. د موږ خپل سیاستمداران همېش چې راغلي دي، هغوی ډېرې قوي او غټې اشتباوې کړې دي. اول ګوره، چې کله خلقانو پرچمیان راغله، افغانان ونیسه چې په هر نامه نیسي بندیان یې کړه، ته ورته مدرسه خلاصه که، مکتب ورته خلاص که، په بندیخانه کې او هغه ته تربیه ورکړه، نو تی پولیګون کې ولې شهیدانې، ولې پولیګون ته بیا اویا زره کونډې نن له غره ایسته تر اوسه ناستې دي په کورو کې، او د پلاني مېړه د پلاني مېړه د پلاني سړی په پولیګون کې په شهادت رسېدلی ده، 400 ده روسانو یا خلقیانو یا پرچمیانو. بیا وروسته له هغه نه چې مجاهدي صاحبان راغله، مجاهدینو ښه جهاد وکړه په مقابل د روسانو کې، کور دې ودانی، خو متاسفانه چې ملت وکړه، نه د دوی د دې مشرانو زوی پکې شهید شوی ده، نه ورور پکې شهید شوی ده، نه وراره پکې شهید شوی ده، ټول عوامو خلکو په مقابل د روسانو کې وجنګېده او افغانان ټول کړم کړم سو. دوی چې کله دلته راغله د چوکۍ په سر یې جنګ وکړه، دا خو موږ یقینا نیلی سو چې دا رهبرانو دلته د چوکۍ په سر جنګ وکړه. چوکۍ په سر نه وای، خو ورونه و خیر، درې کاله د رباني استاد پاچا وای، درې کاله د حکمتیار وای، 15 کاله د مولوی صاحب محمد نبی وای، 10 کاله د بل وای، هیڅ مشکل به نه رامنځته کېده. د وحدت او د یووالي چیغه به یې پورته کړې وه، نن به داسې مشکلات نه راپورته کېده. بیا د کور ودانی د ملا محمد عمر مجاهد چې راپورته سه، او دوی یې ټول پسې واخیسته، په افغانستان کې نظام راوسته. متاسفانه چې په شمالي کې
پنجشیریانو مقابله وکوله هغه د دوی په تباهي باندې تمامه سوه. هغه وخت کې دوی ته د مجاهدینو خطاب خلکو کاوه، بیا کله چې امریکایانو راغله بوش سره به په څنګ ناست و. دا ډېره د افسوس خبره ده. یعنی استاد صاحب ویل که چېرې ظاهرشاه افغانستان ته راغی یم، په دې باندې تاسې یقین وکړئ چې زه به خدای نخواسته ګمراه سوی یم، خو متاسفانه ظاهرشاه پرېږده بوش سره هم دی کېناسته. ولې د مسلمان ورور په مقابل کې تل بوش سره کېنې؟ زه داسې وایم چې د مونږ پرابه په نورو خلکو باندې ډېره ناچو، څه نا څه پرابه په د خپلو سیاستمدارانو ماچو. د مونږ سیاستمدارانو غلط کارونه کړي. زه اوس د امارت اسلامي سیاستمدارانو نه هم دا تقاضا لرم چې د الله د رضا په خاطر دي دوی مټې راپورته کړه، واقعیت سیاست یې وکړه، نه د هلې همسایګانو خولې ته کښېنه او نه د نورو ته خارجي سیاست یې قوي کړه. ډېره زیاته مننه کوم اندر صاحب، یو دغه فرصت ستاسو لپاره هم ځانګړی کوو. اوس مهال د حل لاره چاره څه ده؟ هغه څه چې د سیمې هیوادونه لیواله نه کړي چې په افغانستان کې بیا بېثباتۍ ته لمن ووهي. مننه کومه، د تشویش وړ خبره نه ده. اسلامي امارت تر جایه چې معلومیږي ښه سیاست یې مخکې نیولی ده له ګاونډیانو سره. هغوی د هر څه ناری وي او کېدای شي چې د ملګرو ملتونو د منشور په اساس دلته یو ښه حکومت هم جوړ شي، او باور لرم چې د نړۍ سره لکه څنګه اوس هم چې اړیکې سمیږي لا به هم سمې شي. دا ځینې هیوادونه د خپلو مقاصدو د موخو لپاره ځینې تومتونه کوي. دا نړۍ ټوله پوهېږي، ټکنالوژي مخکې شوی، د نړۍ استخبارات مخکې دي. دا په دې معنی نه چې افغانان به ټول عمر د دوی د موخو قرباني. افغانان جګړه نه غواړي، د خپل هیواد د بیا رغونې لپاره کار کوو. او د مولانا صاحب تاریخي یو خبره زه باید وټوم چې نه، د پاکستان ملت هم ملامت ده. د پاکستان ملایان ټول د استخباراتو دي، دا چاته درسونه ورکول. او دا پښتانه یې حتی لزره نارینه ماشومان او ښځینه یې تربولي دي، او دوی سندرې وایي، شعرونه وایي. پنجابیان یې همداسې جکسي نیوکې کوي. دوی باید لکه افغانان ټوپک ته لاس کړي، دغسې کفري هیوادونه نور پرېږدي دي چې موږ هم ورڅخه په عذاب یو. او په دوی هم سور وربل کړی ده. دا د حکومت د ولسونو وظیفه ده، لکه افغانان چې قرباني ورکړې. نور هیوادو کې هم چې په ګاونډیو کې ستونزې دي، په موږ کې نه راچوي، خپله دې قرباني ورکړي. بالکل. او د افغانستان د خلکو لپاره بیا وایم چې یووالی ډېر مهمه ده. موږ نور باید حکومتونه مو نه ډوو، بلکې د حکومتونو په اصلاحاتو کې سره یو څو کار وکړو، تر څو دغه اجنبیان چې موږ ته برګې سترګې لري، نور زموږ د هیواد په کورنۍ چارو کې مداخله ونه کړي. او هر افغان چې په هر هیواد کې ده او غواړي چې هیواد ته راشي، باید شرایطو ته آماده شي. اسلامي امارت هم ډېرې دندې لري، نه یوازې د پاکستان مهاجرینو ته، بلکې ټول هغه افغانان چې غواړي د خپل هیواد په سیاست کې، په اقتصاد کې ونډه واخلي، باید شرایطو ته آماده شي. د مور او د مېرې چلند باید ونه شي. ډېره زیاته مننه کوم اندر صاحب. کور آباد. امان صاحب، څنګه کېدلی شي چې د سیمې هیوادونه، همسایه هیوادونه په افغانستان کې د نامنیو ریښې ونه لټوي؟ هو، دا مربوط د افغانستان د سیاستونو پورې تعلق لري، د افغانستان د فعلي حکومت کړنو پورې تعلق لري. ته څه شکل دوی سره خپل مناسبات ډیپلوماتیک جوړ کړي، او ګاونډیان دته ځان چمتو کړي چې افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني، او کوشش وکړي چې ښې اړیکې ولرو. موږ جغرافي تغییر نه شو ورکولی، نه افغانستان جنه وړلی شو، او نه ازبکستان جنه شړلی شو، نه د پاکستان خاوره جنه شړلی شو. بل راغلو د افغانستان حکومت امیدوار هم چې موږ افسوسو ځلې وړاندیزونه کړي، ستاسو میډیا طریقه بیا هم وړاندیز کوم. رهبری د حکومت د امارات اسلامي ته څه زر ته زر د قانون اساسي د هغه کې ورسي، او یو لویه جرګه دې راوغواړي، یا ملي جرګه دې راوغواړي، څه نوم پرېږدي مهمه نه ده. او امیدوار هم چې آینده کال کې د مکتبونو د خلاصېدلو او د پوهنتونونو د خلاصېدلو اجازه هم ورکی. زه فکر کوم چې نور په افغانستان کې د ملت او د حکومت ترمنځ یو د ستنې په اندازه باندې هم واټن وجود نه لري. صرف یګانه واټن چې وجود لري، موضوع د یو سوال پاتې د ملت سره، چې هغه غوښتنه د ملت ده او د حکومت نه، او هیله مند د خپل رهبري د حکومت، خصوصا د امیرالمؤمنین نه، چې دغه د بچیانو مکتبونو ته دوی اجازه ورته ورکړي، د انجینریانو او په زمینه کې قانون اساسي زر ته زر پاسې او دایمي حکومت اعلان شي. زه فکر کوم چې نور د ګاونډیان به بدون د پرابلم نه به موږ په رسمیت وپېژني، نړیوال به موږ سره ځان رانږدې کوي، نور امن تامین ده. مواد مخدر 15% په افغانستان کې له منځه تللي دي، امن تامین ده، توریستي ډلې نسته، جګړه نسته، الحمدلله، شکر د خدای ده.
جنگ 50 کلن په افغانستان که ختم شده نو دا دیو د افغانستان د ټول ملت ته ویاړ ده او افتخار کوي او امیدوارم چې ملت هم د افغانستان د امنیتي ځواکونو سره همغږی اوسي تر څو موږ نور هم په امن کې ژوند وکړو. ډېره زیاته مننه کوم مولانا صاحب. د حل لاره چاره څه ده؟ د حل لاره جناب امید صاحب، زه خو داسې وایم د امارت اسلامي ته یوه د کشر ورور په صفت باندې یوه مشوره ورکوم چې یوه ښه اقتصادي شورا باید امارت اسلامي ولري او د افغانستان ټول اقتصاد پوهان له خارج راوغواړي او په دې ځای کې یوه شورا یوه ورځ ولري او په هر هفته کې باید دوی یوه شورا وي. او دویم د سپینګیرو او د علماو یوه ښه شورا باید ولري، د یوه ورځ د دا شورا کوي، بله ورځ د یوه ښه شورا د صنعتکارانو جوړه کاندي چې صنعت باید څنګه په مخ باندې بوزو، دغه شوراګانې دي دوی فعال کاندي. که دا ډېر کسان سي 300 بسي 1500 پوهان د افغانستان بسي، یو به د پوهانو خلکو راټولول د موږ مقصد وګرځي. دویم به هغه کسان چې خپه دي هغه به هم له افغانستانه بیرونه راسي، خیر یو تنخوا دې ورته والاکه یو 1500 میلیونه روپۍ په دې نه مصرف کېږي، 100 میلیونه والاکه په مصرف شي، دا 100 میلیونه دي په کال کې چې مصرف نسي، ټول د موږ اقتصاد پوهان به هم خوشحالي، علما به هم خوشحالي، سپینګیري به هم خوشحالي. دغه شوراګانې دي دوی جوړې کاندي او دا په مرکز کې جوړه کاندي او دا په ټوله دنیا کې سته. کېدای سي یو وزیر صاحب په دې ټولو کارو باندې ونه رسیږي، خارجه وزارت وزیر صاحب یا یو د معدن وزیر صاحب په دې ټولو شانو باندې ونه رسیږي. که دغه شوراوې موږ جوړې کړو او موږ ته هیڅ کې مشورې راکاندي او د سیاست مدارانو هم یوه شورا جوړه کړو، یا 50 کسیزه یا 100 کسیزه ښه سیاست مداران پکې راټول کړو او هغه شورا او هغه خپله یو خریطه جوړي، یو نقشه جوړي، هغه حکومت ته ورکوي او په مخ باندې هغه پالیسي په مخ باندې بیایي. ان شاء الله تعالی یو خو به بیرون منګولي موږ کې نه راننوځي، بل به د موږ سیاست مداران پردي خلک نه اخلي. او خلک چې سیاست زده کوي جناب امید صاحب د کتابونه وایي، بیا امتحان پکې ورکوي، موږ ټولو افغانانو عملي کتلی ده. په عملي شکل باندې اوس افغانان په دې پوهېږي چې د ما دښمن څوک ده، د ما دوست څوک ده. کوم خلک چې افغانان چې له دې ځای نه وتلي دي هغه اوقدمندې خبرې کوي بیرون میډیاونه، د الله د رضا په خاطر د هغه بندې که راځي دلته به یو ځای سره ګرځو موږ او تاسې، دغه ټول شنون کې څه دي دا به ورسره همکار یو. دوی چې هر څه ویل غواړي هغه د دلته له نږدې نه د میز په سر باندې امارت اسلامي سره مطرح کړه، له بیرونه دې خلکو ته نورې نقشې نه ورکړي، له دې نه خلک غلط استفادې کوي. په افغانستان کې ډېر خلک دي هغه اوري، هغه داسې فکر کوي چې رښتیا ده که څه همداسې ده. اوس چې خارج ته لاړ شي خلک وایي طالبان خلک حلالي، د خلکو غوږونه پرې پرې کوي، د خلکو سرونه وچپرخي، په والله بالله که دا کار کوي طالبانو دلته یو ښه اسلامي نظام راوستلی، که موږ لیدلی وای موږ له دغه میزه اوسېلی چې دا ظلم مه کوئ. اوس نه ظلم شته، حتی ګوره زه د یوې ادارې مسؤلیت را په غاړه ده، زه خپل یو مامور ته ولاکه تریخه خبره کولی شم، ولاکه یو امیر په یوه اداره کې یا یو رئیس خپل هغه کشر مامور ته یوه تریخه خبره کولی شي، نه ورته کوي. اوس پوه شوي موږ وایي چې افغانان سره راټول شو، دغه شوراګانې د امارت اسلامي جوړې کړه، هغه خلک چې بیرون خپه دي هغه دې راوغواړي ټول شوراوې دې ورکړو، ورته وایي ستاسې پریکړه کوي موږ به عملي کوو. ډېره زیاته تاسې پریکړه کوي موږ به عملي کوو. سلامت زه سیاسي کارپوه ښاغلی سنایزای صاحب، نظامي کارپوه ښاغلی امان صاحب، او همدارنګه نظامي کارپوه ښاغلی اندر صاحب، یوه نړۍ مننه چې موږ سره په بس کې ملتیا وکړله. کور آباد، سلامت اوسېږي. په همدې ترتیب سره له تاسو درنو څخه هم یوه نړۍ مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وخت مو په خیر.